د سایت د تاسو موبایل ګوري کنه د زیاتو ملګرو په موبایل کې پلی سٹور کار نه کوي څنګه چې پلی سٹور ته ورون نه وځي نو هغه یا ډایرکټ په ٹرائی اگین راځي یا چې تاسو کوم اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ نو هغه باندې کر خطاوی گیتاوی گیتاوی کې خو ډاونلوډ نه کوي زیاتو ملګرو دا مسله ای هغه کمپیوز یار چې دا مسله موږ څنګه حل کوو یا په موبایل د سافټویر کې یا موبایل رسټور کې ځکه چې بیا سره غون ارس زی نو تاسو به دا مسله په 15 سکند کې دنه دنه څنګه حل کوئ نو هغه لپاره به داسي وکړي کنه د سایت کې موبایل کې تاسو وکړي راشه سیټینګ ته سیٹنگ با آن کے یہ سیٹنگ ہم چی آن کو گستا سا ہر یو موبائل دا ٹھول یو طریقہ دا را بشیل تبے تاسو اپشن در کلے ایپس پہ ایپس بانے با کلے کو کہ گستا سا ہر یو ایپس کی دا مسئلہ انو تاسو دغشن طریقہ بانے حل کولا شی تاسو جدا سیلان بھی راشی کنن تبے تاسو لال بشی زار ڈاریک با کا پلی سٹور تا زان ورس ہوئی پلی سٹور تا بزان ورس ہوئی پلی سٹور چرتا دے گو رہی ہوتا خواہ پلی سٹور سشو دا پلی سٹور دے انہیں دی پلی سٹور ته زرا لم پدی پلی سٹور باندې با کلیک وکړي چې کلیک هم وکړو نو دلته به تاسو له اپشن درکلي یې سٹوریج پدی سٹوریج باندې با کلیک وکړي چې په سٹوریج باندې کلیک وکړو نو دلته تاسو له دوه اپشن درکلي کلیئر ډیټا او کلیئر کیش اول به کلیئر کیش ووای بیا به کلیئر ډیټا ووای او اوکے به کوي چې اوکے هم کلا دا مثلا چې دا دواړه طریقې مو کلی بیا به راشه یې ډایرکټ پلی سٹور ته پلی سٹور چې اوپن کړي نو پلی سٹور باندې به تاسو له واپس یو اپشن راشي ګوره एक्सेप्ट ऑप्शन बल्ला जी जी बता दो एक्सेप्ट ऑप्शन राशि लगाना बाद बच्चे कम दे स्टार्स ऑफ प्ले स्टोर को लेकर शुरू की मिसाल बताओ तो स्नैपचैट डाउनलोड कम नगो रहे होता इंस्टॉल वो रहा उस बाग कर खिताबे तो माता आवे तो अब की नहीं डायरेक्ट बा डाउनलोड स्टार्ट ही गो रहे होता तगो रहे हाँ साइट तगो रहे दा मसला वो स्टार्स दमक हल की गोरी एक दो तीन चार पाँच स्टार्ट और दा से बदा मसला हल का हुई अल्लाह हाफिज़।